دې کې یو داسې دور رالو چې خلکو ابجیکشن یې شروع کړي فلمونه ډېر ماډرن شول. لا یو مافیا وه پکې راننوته، پته نشته د پښتنو دشمنانو که زمونږ وو، هغوی پکې داسې ولګر فلمونه شروع کړل. ستاسو د فلمونو دا نومونه اوس یاد کړه، اوربل او خیبر او داسې، دا ډېر ښکلي فلمونه وو د هغه وخت. خلک به کورنو سره تلل د فلمونو کتو دپاره سینما ته. سینماګانې کې به ځای نه و، ټکټونه به ټول خرڅ شوي وو. ولې دا مینځ کې داسې وخت داسې راغی چې خلک نه سینما ته ځي، سینماګانو ته کورنو سره تګ پاتې شو؟ د دې آیا وجه څه ده، علت یې څه دی د دې؟ د دې وجه دا وه چې یو خو فلمونه ولګر شول که نه. زمونږ دا اوربل زه په مردان کې وم چې ما ته روټۍ کړو، شپې ناوخته راووتم نو ډېر رش و، نو زه سینما ته ننوتم. نو ما ته یې وی چې رجي فیملي راغلي او ته ما یې زه به یار لغونې ور کې ودرېږم، یو سین نیم به وګورم. نو پکې د نوابانو ګاډي ولاړو، فیملیز راغلي، او په دې پېښور کې به د جینکو کالج د جینکو ښځو خواتین شو به کېده. سردار خان ته خدای دې وبخښي یو ځل زه لاړم، وایم بس زر وزه کالج جینکو شو ده. نو دا به ښه ښکلي فلمونه وو، ښې یعنې نثار محمد خان غوندې سړی زمونږ رایټر و د اوربل فلم. نو دا خو ټیکنیکل کار دی، مونږ ته به یې کلوز وایسته وخاندم، او دې پله وګوره دې پله بس ځئ جي تاسو چوټي وکئ. ایډیټنګ کې به هغوی هغه ګانې جینۍ به ګډېده، کپړې به یې صحیح نه وې، او زما او د بدر صاحب کلوز به ولګولو. نو په دې مونږ هم مختورن یو د خلکو نه، ځکه خلکو ته ټیکنیک پته خو نشته که نه وي.